خوست او تنیوال پارک خوست دی طبیعي ښکلا تر څنګ نور هم بلا زیاتې ښکلاګانې لري. دا په خوست ولایت کې د حکیم تنیوال پارک دی چیرته چې هر ورځ ګڼ شمیر ځوانان راټولیږي. د نورو وختونو آخوا د روژې په مبارکه میاشت کې هم دا پارک له ګڼې ګوڼې خالي نه وي. اوس د روژې مازدیګر دی. پارک ته راغلي ځوانان روژه ماتي ته پر تیاری بوخت دي. په دیګونو کې ترکرۍ او روړې سبزیجات تیاروي. دغه پارک ته نه یوازې ښار ته نږدې خلک راځي، بلکې له نورو ولسوالیو هم ګڼ شمیر ځوانان راځي او په پارک کې له هرې شېبې ډېر خوند اخلي. دوی له ځان سره پارک ته ماشومان هم راولي تر څو د دوی په ماشومانو هم له پارک ښایستونو خوند واخلي. غزي خان په تڼۍ ولسوالۍ کې د درګي اوسېدونکی او نن د نورو ملګرو په ملتیا ساتیرۍ لپاره یاد پار ته راغلی او خپله خوشحالي له موږ سره داسې بیانوي. دا ماشومان مر وستلي دي پارک ته، موږ چې ساتر لږ زخم بدل شي، ساتیري وکړو، چکار ووایي. دا پارک نږدې دی، ساتیرۍ ځي، دی ماشومان لکه خشول وي، ساتي کې تیر وي. تنیوال پارک هره ورځ د زیاتې ګڼې ګوڼې کوربه وي. په ځانګړي ډول جمعه او د جمعې شپه بیا زیات بیروبار وي. تنیوال پارک ته د خوست تر څنګ له نورو ولایتونو هم ګڼ ځوانان راځي چې د خوښۍ او تفریح لپاره یې انتخاب کړی وي. په پارک کې زیاتې ګڼې ګوڼې کاروباریان هم مصروف ساتلي. دوکانونه، هوټلونه د ساتری او تفریح لپاره، څو ډوله زنګو او نورو ګڼ ګوڼو د لوبو او تفریح لپاره موارد هم په تنیوال پارک کې لري چې د یاد پارک په ښکلا او ساتری کې یې زیات رول لرلی. ځوانان چکر او تفریح د ذهن آرامولو او د ځوانانو ملي یووالي لپاره ګټور بولي. تنیوال پارک په شمول باندې او نور ډېرې ښایسته سیمې شته، د ساتري لپاره او د چکر لپاره، ځاځي میدان شو، متون تپه شو، عاد نواز شو، ګلم خان شو، د دغو سیمو ته په خوست کې ډېر خلک ځي او خصوصا له نورو ولایتونو هم ډېر خلک د دې ځای لپاره، د ساحل لپاره راځي. چې د نن زموږ بوډاګان مشران دي، د منګلو مشاله دي وي، دا نن روغیل دي، دومره خوښ دي، دومره خوشحال دي چې یو ډاکټر یو سیاست پوهان ته بوزي دومره پیدا نه کړي، لکه د نن صرف دغه لیدنه کتنه او ناسته پاسته مو چې وکړه، دا دومره خوندوره ده. هر څوک کولی شي د زموږ په شان او ټول داسې کار وکړي. ماشومان د افغاني کلتور او دود دستو سره بلدي دي، دوی چې راستنه دي تر څو دوی ته هم چکر ورکړل شي، د دوی د چکر سره بلد شي، همدارنګه دوی په راتلونکي کې د نوي نوي کسان سره اشنا کېږي او د هغوی ښه خویونه او دود دستو چې دی هغه زده کوي. تنیوال پارک له روژې وروسته په اختر کې هم زیاته ګڼه ګوڼه لري چې د خوست او نورو سیمو خلکو لپاره یې د ملي جوړښت یووالي او له بنډارونو یې خوند اخیستل کېږي. د خوست سربیره په خوست کې مشهور پارک حکیم تنیوال نن راغلی و، همدغلته تاسو لپاره موږ راپور چمتو کړی و. بېلابېلو خلکو نظریات مو راواخیستل د چکر په اړه او د تفریح په اړه. تاسو لپاره په خوست کې موږ بېلابېل ځایونه لرو مشهور، هماغه ځایونو ته تاسو لپاره به موږ راپور چمتو کوو. ثقیب الله خان، خوست، برانده.